بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دا رښتیا دی او زه ساجد ټکر یم. خبره کوو په باچا خان د هغوی په ژوند او په سادګۍ او یوه وړه شان واقعه. که یو خوا باچا خان کوشش کړی دی د سیاست او د دې د غږ اوچتولو چې په سیاسي توګه پښتانه بیدار شي، خپل حقونه وغواړي، خپل اواز منظم کی او د دې په مرسته خپل مزل وکړي، نو بل خوا باچا خان د پښتنو په سماجي ژوند هم ډیر کار کړی دی. لکه په معیشت کې هم، لکه موږ ګورو چې په ژوند ژواک کې هم، لکه هغه جرګه جرګه ګرځېدلی دی، کور کور کلی کلی او کوڅې کوڅې ته د پښتنو تللی دی او اول یې پې غږ کړی دی چې په خپل منځ کې اتفاق پیدا کې. انجمن اصلاح الافاغنه د دې موږ سره مثال دی، جرګه مثال دی. او دغه شانتې بیا که موږ ګورو نو نه صرف سیاسي او سماجي ژوند بلکې د تعلیم په میدان کې د هغوی کردار د نن نه 115 کاله وړاندې 115 آزادې مدرسې د پښتنو بچو د دوی د روښانه مستقبل لپاره جوړول هم د باچا خان ویژن او فکر و. خو نه صرف سیاست، نه صرف امن، نه صرف سماجی اړخ، نه صرف د تعلیم اړخ، بلکې په معیشت هم باچا خان کار کړی دی، په اقتصادیاتو هم کار کړی دی. پوروي که سپوروي په شریکه به وي. بیا باچا خان د دې لپاره عملی ګامونه پورته کړي، لکه باچا خان چې د دې 400 خان و، هغه هم په دې 400 کې د ګوړې کاروبار کړی، ځکه چې په هغه دور کې پښتانه له کاروبار څخه لري وو. دوی به کاروبار ډیر په اسانه نه کولو، زیاتره د خلکو زمیندارۍ وې، بس دغه د دوی د ګټې وټې ذریعې وې او روزګار ته نه راتلل. باچا خان چون کې ګرځېدلی و، په ممبئی کې هم، په کلکتا، دلی، مدراس، یو ځای بل ځای، نو هغې لیدلي وو چې د نړۍ قامونه لګیا دي، په روزګار کې مخکې ځي، کاروبارونه کوي. بل خوا پښتانه وو، دوی روزګار طرف ته توجه نه وه. نو باچا خان غوښتل چې پښتانه په روزګار کې هم پرمختګ وکړي او په خپلو خپو ودرېږي. بیا د باچا خان نه صرف دغه ویژن بلکې چې کم زمونږه د دې ځایي کم پیداوار دی، هغه مصنوعات دي، هغه که کیړی وي، هغه که پیزار و، که جامې وي، نو هم هغه لباس باچا خان استعمالو د خپلې خاورې چې پښتانه همدا استعمال کړي او دلته چې کم صنعت دی نو مطلب یې چې دې ته وده ورکړی شي. دغه شانتې بیا باچا خان دې ته هم کتل چې پښتانه ټیک ته میلمه پال دي، میلمه دوست دي، خو بیا اکثر په دې نامه دوی ډېر زیاتې خرچې کوي. نو هم په دې لړ کې به باچا خان ځینې مثالونه داسې مخې ته راوړل او ښودل به یې چې پښتانه د دې غیر ضروري رواجونو نه راوځي او د دوی فکر چې کوم دی نو هغه قامي طرف ته لاړ شي. په دې لړ کې یو ځل خدای دې وبخي زمونږ ډېر قامي شاعر، تاسو یې ټول پیژنئ، اکمل لیونی صاحب، خواوشا کال 2021 دی چې هغه باچا خان مرکز ته راغلی و. هغه وخت هغې په ویلچیر باندې و. زما ورسره ملاقات وشه. هغه وخت زه د پښتون مجلې ایډیټر وم. هغې ماته د باچا خان د ژوند حوالې سره یو مختصر خو ډېره سبق آموز قصه وکړه. اکمل لیوني صاحب ویل چې باچا خان یو ځل د ثوابۍ په دوره و. ماښام وخت و چې په یو کلي کې یوې حجرې ته دوی ورسېدل او اراده یې وکړه چې دا شپه به هم دلته تېره کړو. چې کم کوربه و د حجرې مالک، هغه چې وکتل چې باچا خان او د ده ملګري شپه نن دلته تېروي، نو هغه منډه ترړې جوړې کړې چې اوس په دوی دپاره د ډوډۍ بندوبست کول وي. باچا خان پوه شه، نو هغه ته یې اشاره وکړه چې زما خواله راشه. اکمل لیونی صاحب خدای بخلی دا قصه کوي چې کله کوربه هغه د باچا خان خواته راغی، نو باچا خان ورته ډېر په نرمه لهجه کې وویل چې ډوډۍ به خورو، خو اوږده ډوډۍ به خورو. کوربه تپوس وکړو چې بابا پوه نه شوم. باچا خان ورته وایي
چې د اوږدې ډوډۍ مطلب دا دی چې څه تیار وي هغه د یار وي. زه ګورم چې ته منډې ترړې وهې، یو کشر راغواړې، بل څه ګوندې ښکاري داسې چې ته څه ډېر لوی پروګرام کول غواړې. کوربه وویل چې بالکل جي. باچا خان وی چې نه، چې څه تیار وي ساده کار وکړه، او د اوږدې ډوډۍ مطلب هم دا دی چې نن موږ راغلو تا سره میلمانه شو، چې څه تیار وي هغه به وخورو. که ته زموږ دپاره پاسې او ګډان او چرګان او خرچې کې، نو که بله ورځ موږ راځو نو بیا به موږ بوج یو. خو که نن کم دال ساګ پیتی ده ساده کار دی هغه موږ وکړو، نو که سبا بیا موږ راځو، میاشت پس راځو، کال پس راځو، نو ته به موږ ته خوشحاله یې. اوږده ډوډۍ همدا ده چې موږ هر وخت راځو په تا بوج نشو، بې تکلفه یو. دا باچا خان اصل کې پښتنو ته ښودل غواړي او بیا بالکل د رواج نه هم نه وځي. متل دی چې څه تیار وي هغه د یار وي. نو پکار دا چې په دې بیا موږ عمل هم وکړو. دا د باچا خان د ژوند ځینې اړخونه دي چې د هغې نه موږ پښتانه بلها ډېر څه زده کولی شو. بیا تاسو وګورئ چې د باچا خان سیاسي ژوند دی چې په کومه طریقه هغوی په سیاسي توګه د پښتون ولس خدمت کړی دی. نو نه صرف سیاست دی بلکې بیا په ډېرو اړخونو یې خدمت کړی دی او مثالونه وړاندې کړي دي. اوس ضرورت د دې خبرې دی چې موږ دغه مخې ته راوړو او خپل ولس سره شریک کړو چې داسې هم زموږ مشران تیر شوي دي زموږ ترمنځه چې د هغوی کارونه داسې وو چې هغوی غوښتل چې په پښتنو کې په هغې عمل وشي. که تاسو وګورئ نن سبا د اسراف په نامه، د تکلفاتو په نامه، موږ په ودونو کې، په ښادیو کې او بیلابیل چې کوم دی، یو خوا زیاتره زموږ پښتانه ورونه خویندې هغې په بد حال کې دي. ځینې داسې سیمې دي چې هلته اوبه نه میلاویږي، هم په دې پښتونخوا کې زموږ خویندې میندې هغې پسې په کیلومیټرو مزلونه کوي، غربتونه دي. نو بل خوا بیا د رسم و رواج په نامه باندې بیا موږ کمې کمې خرچې کوو، نو سړی حیران شي. نو دا فکر اله راځي چې سړی یعنې په قامي توګه دې ته وګوري، څنګه چې باچا خان کتلي وو چې پښتانه به هلې ترقي کوي چې دوی په خپله ژبه مین شي، د دوی ترمنځ اتفاق پیدا شي، او چې کومې تربګنۍ دي، دشمنۍ دي، د هغې نه خپلې غاړې خلاصې کړي، او ورسره چې کوم غیر ضروري رسمونه او رواجونه دي د هغې نه هم غاړې خلاصې کړي، نو بیا پښتانه ترقي کولی شي.